د شمشان نړیوال ټلویزیون مینوالو د دې ټورنمنټ سر لخکر زمون ډیر ګران مشر ډیر نر پختون د چا په ځای کې چې دا ټورنمنټ را جوړ شوی او د تیرو دو میاشتو راشي ډیر خواري کړی دا ډیر زحمتونه ګاړلې دي ډیر نر پختون دی او د دې کمیټې مشر دی را ټورنمنټ چې را جوړ کړی دا غره سره ولاړ دی هغه سره به خبرې کوو ستړي مشي جی السلام علیکم جی خوش خی سلام والی ډیر مهرباني خی جی ستاسو دعاګانې جی څنګه دي ته تیار شو دا خو ډیر ګران کار دی دوه میاشتو نه ماسکوتن جوړ به دا الله برکت دا سې دا چې دا پښتون را جمع کول او د دې دا مجمع جوړول او د دې نخوان غسل دی زمونږ یو عادت دی یو دوه خبر به کېدل چې دا زې نوی نو خام خام غړه کید دي خلکو درونو بایګانو ته راځي بای چې دا له بو کو او دا ټورنمنت جوړ کو او شپ ته چې کله وړو کې نو تاسو مشرانو په پوجرو کې په ډاګو کې په میدانونو کې دا لوب کول ته بلیدل بالکل جی بالکل غیب لوب کول مونږ وته ناستو او داغینه بدغینه به موږ کوم دین زده کړه کوله او چې دا چې کوم دا ټورنمنت را جوړ شوی دا خو ارو شپبانی زر اعظم په سونو خلک دلته کې راځي نو دا یوازې ک نور د خپل قام ولس یا د خپل کلی یا د کمیټې د منبران د دې سره مرسته پدې کې کوي تاو نه سره کوي او جی مرسته کوي ډیر کسان مرسته کوي کم کسان چې په ټیم کې ساخلي غي مرسته کوي د دین علاوه ورونه بیگان او یاران دوستان غټول لزی او غمرسته کوي سو 1500 سو 200 سو 200 او په دې حساب باندې چې کوم دنه دا کار چلیږي باقي دا خو د پښتنو لپاره د وجری لپاره تاسو ته پته را چې په دې کې چې کوم سور خلک راشي نه غټول د چای ور کول غي ته ور کول د غي خدمت کول غي ته چې کوم دې د ناس ځای ور کول دا زموږ ذمہداري ده هر دي وجری حق سي او جی تا خو د جنګلو برا جوړ کړی دا چې کنت پښتانه مشران را چې دلته کې کینی نو دا راته و چې دلته کم شتمن پښتانه دي نو غي سره مرسته کوي پدې کې یا جی په دغه کې نه کوي دا لبه چې کم دانو پدې لبه کې دا ششته چې پدې کې خو کسان دا سره شي نو غي وګوري چې را د خو یو لبه را و دې کې چې کم دې سره مرسته کول غواړي نه غي موږ سره مرسته کوي باقی نه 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 په کار د پښتنو د چې هغه په داسې تاریخي لوبي چې زموږ د ری خاورې د خمبیر نه راوتلي دا غي په تاون کې په پای کې مرسته دي خلکو سره وکي او دغه سره ټورنمنټونو را جوړ شي دا به زموږ ټول لپاره ډیر د فخر او ویاړ خبري اجي سب ستا په اړه کې قبل دې ټورنمنټ په والا یا د کوډې د لوبي په حواله څه خبري کول غواړي نو زه خو دغه د لوبي برخه دا خبرو کوم چې دا اوسنۍ کوم میچ روان دی ټیم دا ټورنمنټ روان دی نو په دې کې تقریبا چې کم دی نو 20 ټیمونو یې ساغستو په 20 ټیمونو کې دا 45 50 را تقریبا لبو شو او نن چې کوم دی ور دي فائنل له شیرزاده راګي او د نوشروان راګي دواړه یو کړی دي نو د دې فائنل له او د دې لبي معلومات خدای دې چې دا ټول توګور چا به راګور سمره خلک راغله نو دا یو جری لبا دا جری نه وته را او ډیر تاریخي لو بدن دې سره خلک مینه ساتي په دې وجه باندې او زمنګ بلکې وس در جمع کول زریوم دار جی چې دې موږ را جمع کو او دین خوان واخلو خوشاله شو اج سه وای چې دا زمون درجه مکولو د ټولو مرګرو یو بل سره ملاو شو پکې د خپل خیر خیریت نه یو بل خبر شو ډیر مننه جی سب ډیر مهرباني السلام علیکم جی السلام علیکم